أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب وأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم صدق الله العظيم. درود شریف وای. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك مجيد. دیاتونو کی سلور مباحث ته خیال کوي. اول تحت لفظی ترجمه د آیاتونو، دیم ترکیب د آیاتونو، دریم اغراض د علامه سیوطی په تعلیقاتو کې او سلورم اعتراضات او جوابات. اول بحث تحت لفظی ترجمه د آیاتونو. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مخې ته د نجران نصارا ناس او يهوديان مراغلا خبرو کې مقابله شه او ته تاسو پس خبره او ته تاسو پس خبره. نصارا ویل تاسو د سړي بچي خو نه يهوديان ویل دوی څه د سړي بچي دي هیڅ کېم نه اصل دین زمونږ دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاموش دی او حقیقت ته چې دواړو رښتیا ویل. نصارا او خبر هم رښتیا و چې لیست اليهود علی شیء او د يهودانو خبر هم ټیکو چې لیست النصارى علی شیء. الله بیان کړ دا شکوا ده. وقالت اليهود يهودانو ویلي لیست النصارى ندی نصارى علی شیء په هیڅ شي کې. وقالت النصارى ونصارى ویلي لیست اليهود ندی يهودان علی شیء په هیڅ کې. وهم يتلون الكتاب پدا سے حال کی چې دوی لولئی کتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم ویلی واغ کسانو چې نه پوهې د پشان د وینا د دوی داسې وینا چې پشان د وینا د دوی وا. ترکیب باندې پوښي پتا چمک ایستاره ترکیب باندې پوښ ګورئ. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم ویلی واغی کسانو چې نه پوهېدل پشان د وینا د دوی وینا پشان د دوی. فالله يحكم بينهم الله به فیصله وکړي د دې په منځ یوم القیامت د قیامت په ورځ بما كانوا فيه يختلفون پغس کی چدی پکې اختلاف کوي. ومن نظلم ممن منع مساجد الله دا بلایت دی شان نزول یا د يهوديان مبارک نازل شوی چې بیت المقدس توهین کوم خلقو کړو. الله اخبار ورکړي د رومیانو نه چې بیت المقدس خراب کړو، يهوديان وجلیو، تورات سوځولیو. دیم دا د چې دا د حدیبیه په وخت کې نازل شوی. نبی علیہ السلام د مکه مشرکانو د حرم نه د مسجد حرام نه بند کړو. ومن نظلم سوک ته ډیر ظالم ممن دا چا نه منع چې منع کوي خلق منع کوي د مساجد الله د الله د جماعتونو نه یذکر فی اسمو چې یاد شي پاره کې نوم د الله. وسعى في خرابیا کوشش کوي په خرابې دلو د دې جماعتونو کې. اولئک دا کسان ما کان لهم ان يدخلوها الا خائفین
دوی لن دی چې داخل شي دی جماعتونو ته مگر په ویرا لهم فی الدنیا اشتدی لپاره په دنیا کې خزي او رسوایی ولهم اشتدی لپاره په آخرت کې عذاب نازم لویور عذاب کله چې قبله نسخ راغله وای دا څنګه چلل کله یو طرف ته منځ کې یو کله بل طرف ته الله دا آیت نازل کړ چې نبی رسول الله تعالی وای چې مشرق او مغرب او طرفونه د الله دي طرفونه سره زمونږ څه کار دی مونږ د چا د حکم تابع د الله د حکم مؤمن به د الله زیارت ته چې زم مراد مې تای زائر د بتخانه د حرم نه یم حرم ته چې څوک چې مراد یې څوک الله د کوټه ده د کوټې قدر زکه کوي چې نسبت یې الله سره دی نسبت وای پام کا نسبت دې د چا سره زیب د یار هم په ګوګل کې تر لدر کړم صحیح شو نسبت د چا سره دی د دې نسبت د وجه نه د کوټې عظمت دی الله وی ولله المشرق والمغرب خاص الله درا مشرق او مغرب دی او د دې په منځ کې فاینما تولو کم طرف ته چتا سم خړوي پسم وجه الله پس اق طرف تا جهاد د الله دې چې په کم جهاد ته ناراضي کیږي وجهین مراد مخ نه ده فسم پس اق طرف تا وجه الله جهته التي رضیها هغه جهاد دې چې تا نه راضي کیږي ان الله واسع ان الله پراخ دے فضل د علیم پید په تدبیر د خلقو ترکیب ته وګورئ او هر بیا تب قالت پہلے یہودی پایل پہل سر د پایل نا قول لیست پہل دا فعل ناقصو نصارا اسم شو علی شیء جار مجرور په اعتبار د متعلق سره خبر د لیست شو پہل سر د پایل اسم او سره د خبر نه د مقوله د قول شو قول سره د مقولین جمله فعلیه قولیه او هر په تقالت په النصارى فاعل شو جمله فعلیه قول شو لیست فعل پاینا قصون یهودی اسم شو علی شی په اعتبار د خبر سره متعلق سره خبر شو مقوله قول سره د مقوله جمله فعلیه قولیه و حالیه ده هم مبتدا ده یتلون فعل و فعل الكتاب مقول شو فعل صد فعل و مقول نه جمله فعلیه خبر شو متراز خبر نه جمله اسمیه حالیه او حال د طریقین نه ده نصارا او د يهود د فاعلین نه کذالک قال الذين لا يعلمون کذالک کا په معنا د مثل سره ده ذالک ته مضاف ده مثل ذالک مضاف سره د مضاف الیه نه دا صفت ده قولا محذوف قولا موصوف سره د صفت نه دا مفعول مطلق ده قال الذين لا يعلمون دبارا او مثل قولهم مضاف ده قولهم مضاف الیه مضاف سره مضاف الیه دا مفعول به ده لا يعلمون دبارا پوښی دا سے ترکیبم کی کذالک مثل ذالک دا مبین شی مثل قولهم دا بیان شی مبین سره د بیان نه دا صفت شی قولا موصوف سره د صفت نامه پولی مطلق شی قال الذين لا يعلمون دا څه په پوښت ما چې کوم ترجمه وکړه مثل قولهم په کې مفعول به د لا يعلمون جوړ تاسو په پوښت کې نه شي معنا بداسي ویلی واغی کسانو چې نه پوي دل پشان د وینا د دی لکه دی چې په خپل وینا نه پوي یا ویم د دی په شان وینا نه پوي دل سی ویلو قولا مثل ذلک وینا کړي وا پشان د دغه وینا چې کم دی کوي پوښي کنه شي قال پر الذين موصول لا يعلمون لا ينافي يعلمون پہلو پایلو مثل قولهم دای مفعول به ش فعل سره پایلو مفعول نه جمله فعلیه سره د الذين موصول سره د سلینا فاعل د قال فعل سره د فاعل نه جمله او سره د مفعول مطلق نه جمله فعلیه قولیه شو والله يحكم بينهم يوم القيامه فحرفیت الله مبتدا يحكم فعل ضمیر پکې مستتر فاعل بینهم جار مجرور مضاف مضاف الیه ظرف ته متعلق سے تر يحكم پوری
یوم القیامت مضاف نصاب الیہ مفعول فیہ دے دے حکمو دفار فی حرف جرما موصولہ کانو فعل دفار نقصو نووی سمشو یختلفون فعل و فعل فی اور پر متعلق سے جملہ فعل یا خبر دا کانا شو کانا سر دین سر خبر ناسلہ دا معاشوہ موصول سر سرین مجرود فی شجار سر مجرد متعلق سے تر یحکمو پوری یحکمو فعل سر دا فاعل و سر دا مفعول فیہ و سر دا متعلق نا دا خبر دا اللہ و شمتراز خبر نا جملہ اسم خبری اشوا ومن ازلمو من استفانیہ مبتدا ازلمو دا صیغت اسم تبذیل ضمیر بکی مستتر ہے فاعل من جارا من موصولا منع فعل ضمیر بکی مستتر ہے فاعل مساجد اللہ مفعول اول شو ان ناسبہ یذکر فعل مجهول فیہا جار مجرور متعلق سے تر یذکر پوری اسمہ دا نائب فاعل یذکر شو یذکر فعل سره د نائب فاعل او متعلق نا تعویل د مصدر سره مفعول ثانی د منع منع فعل سره د فاعل او دوړ مفعولون نا جمله فعل یا معطوف علیه شو وہ حرف یا تبشو صاحب فعل ضمیر بک مستتر فاعل فی جار خراب یا مجرور جا سے مجرور تعلق نصیدر صاحب ہوئے فعل سره د فاعل او متعلق نا جمله فعل یا معطوف شو منع معطوف علیہ سره د معطوف ناسله د من شو موصول سره د سلینا مجرور د من شو جار سره مجرور تعلق نشي در ازلامه په ازلمو پوری ازلمو اسم تفضیل سره د فاعل متعلق نه دا خبر د من ترا سره خبر نا جمله اسمیه اولئک ما کان لهم اولئک مبتدا معنا بیا کان فعل د فاعل ناقص و نا لهم خبر مقدم معنی سوایت خلو فعل او واو ذل حال شو ها مفعول شو الا ذات استثناء خائبین حال شو ذل حال سره د حال نا فاعل د يدخلوا فعل سره د فاعل او سره د مفعول نا د جمله فعلیه تعویل د مصدر سره د خبر اسم مؤخر د کان شو کان سره د خبر مقدم و اسم مؤخر نا جمله فعلیہ خبر دولائک شو متراثر دا خبر نا جمله اسم خبریہ شو پوچھو لهم فی الدنیا خزیون لهم جار مجرور متعلق سے تر ثبت پوری فی الدنیا جار مجرور دا متعلق دے تر ثبت پوری ثبت فعل سر فاعل و سر دوڑ متعلق نا جمله فعلیہ خبر مقدم شو خزیون مبتدا مؤخر شو خبر مقدم سره د مبتدا مؤخرنا جمله اسمیه معطوف علیه و حرف عطف لهم دا خبر مقدم شو فی الاخرت دا متعلق سے تر ثبت پورے عذاب عظیم مبتدا مؤخر شو جمله اسمیه معطوف علیه سره د معطوف نه دا جمله اسمیه حال دا جمله حالیه دا ګورې لهم په دنیا ښا نا حالیہ نہ دا استنافیہ دا مستانفہ حالیہ نہ دا دوسرا اعتراضات کہ حالیہ ولی صحیح وللہ المشرق والمغرب و حرف عطف للہ جار مجرور خبر مقدم دے المشرق والمغرب معطوف و معطوف الیہ دا مبتدا مؤخر دا خبر مقدم سره دا مبتدا مؤخر نہ جملہ اسمیہ فینما تولوا فثم وجه الله فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ أَيْنَ دلتا اسم شرط دے پمانا دے ان سرا و ما زائد دا او تولو مجزوم دے پدے این سرا تاسے بے پوشے کرا فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا نو اینما حرف شرط شو تولو پیل و پائل دا جملہ پیلیہ شرط شو فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ دا اجازہ شو فجزائیہ و سما دا خبر مقدم تازه به پوش نہیں کرنے سے او وجه اللہ مضاف مضاف الیہ دا مبتدا مؤخر شو خبر مقدم سره دا مبتدا مؤخر نا جزا شو شر سره جانا جملہ فعلیہ شرطیہ ان ارد درو مسبب بالفعلنا واسعون خبر دے علیم خبر ثانی دے ان سر دے ان سر دوڑ خبرنا جملہ اسمیہ مصدر بین تحقیقی سب پوچھوئی درم بحث تو گو رہے اغراض رسیتی وقالت اليهود ليست النصارى على شيء معتد به معتد به رویت دا قبیله دا حذف دا صفت نہ دے یہودیان بے نصارا پہیچ شکی من دین بیو شکی ہوچ نصرانیت دے اگر جدی تخنق کاری دا سنگو چالا شئی
جوابدار په شی معتد به کې نه دي چې باغې د اعتماد وشي معتد به شي کې نه یو دا پټ کې نه خبر یو ټکی خو خبر ده خو هغه ټکی خو معتد به ټکی نه دی دا مطلب نه دا خو وکفرت بعیسی او دا عقیده شو کفر کړو په اوس علی شی ولی ویل دا مبالغه ده ځکه د شی اطلاق په موجود او معدوم غاړو باندې کیږي هیڅ شي کوم نه دی نه معدوم دی او نه موجود شي مبالغه پکې زیاته ده قالت النصارى ليست اليهود على شيء معتد به وكفرت بموسى وهم الفريقان هم ضمیر فریقان تراجی اشاره دی خبره ته کوي چې دا هم یتلون الكتاب دا جمله اسمیه حال له چانه حال ده وقالت اليهود يهوديان دا خبري کوي وهم يتلون الكتاب وقالت النصارى دا خبري کوي وهم يتلون الكتاب ردی خو کتاب لولي کتاب والا ولا خدا سي نه پکار چې وای دا پسکه دی او دا پسکه دی کتاب والا ملایان لدا پکار دي چې وای دا ملایان پسکه دی دا ټول خلک دي ملایان له خدا نه دي پکار چې وای دا تبلیغیان پسکه دي نه دا به یا غټ خلک دي غټکاری رانی ولې دي تاسې په پوښتنه لیکنه شته پوي کتاب نکم کتاب مراد المنزل علیهم او په کتاب د يهوديان کې خو تصدیق د عیسی دی نه دی ولې نصارا او تلیس بشیء وای او په کتاب د نصارا کې خو تصدیق د موسی دی اول جمله حال جمله حال دی چې هم یتلون الکتاب اول جمله حال دا داخل له صدا په کمزور طالبانو په دا کتاب وای پوهیږي نه چې په کومه درجه کې وي هغه طالبان خو ترکیبونو خبر والجمله حال جمله حال دې د فریقین کذالک کما قال هؤلاء لکذ کما قال هؤلاء کې مشبر او باس کذالک قال الذين لا يعلمون ذا مسببه شو کما قال هؤلاء مشبه لکذ چې څنګه ویلی واغه خلقم داسې ویل لا يعلمون نسوک مراد مشرکون من العرب وغيرهم او نور مصداق لا يعلمون مثل قولهم دا بیان د معنا د ذالک ده ها ما ته کذالک په مبین ش مثل قولهم به بیان شدا یو ترکیب قالوا لكل ذي دين ليس على ارض دين والا تبع ول ليس على شيء تاسي په شي کې نه لیسو کی دا ضمیر چا تراجه ده کل تراجه ده ځکه معنی جمع دا اگر چې لفظان مفرد ده ضمیر دې جمع او تراجه والله يحكم بينهم يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون دوی په کې اختلاف کې مینا مرید دین د دین خبرو کې چې اختلاف کوي الله وب کې فیصله وکړي ويدخل المحق الجنه والمبطل النار الله به محق حق پرست سره جنت ته داخل کې او باطل خلق به جهنم ته واچي دا به فیصله ومن ازلم د جماعت مبارک لا حد ازلم غرض علامه سیتی لا حد سردار چې من کې استفهام دی خو استفهام ګوري په معنا د چا سره دی انکاری دی نفی دا لا حد ایسو کا ظلم نشتا مما منع مساجد الله چې خلق د الله د جماعت یې اس کړی پیاسمو الله نوم پکې یاد بالصلاه والتسبیح بصلاه او تسبیح سره د مراد دی تلاوت د قران سره تعلیم او تعلم سره ذکر اسکار او خلق معنا کوي دین الله ظالم بل نشته تاسو په پوښتنه دای مطلب چې خلق په جمعات کې عبادت کوي او د جمعات نه معنا کوي د جمعات دروازه بندي یو خدای چې غلو د ویری نه بندي یا شور جوړي چې خلکو له تکلیف ورسیږي او منګزار ته نقصان ورسیږي او غیره وغیره ډاکټر صاحب باز وخت تبلیغان هم دغه کار کوي خلک د عبادت لک منع کول نه دی پکار وصافی خرابها سای کوي په خراب کې جسمان ظاهری بالحد میں او یا باطینی او تعطیل جماعت معطل د دین کار پکې څوک کوي او منع کې دا کار باندې کې دا معطل شده خرابتیا د جماعت شان نزول با نزلت اخبارا عن الروم خبرداري ورکې د رومیانو الذين خربوا بیت المقدس او یا په مشرکین مبارک نازل شه لما صد النبي صلی الله علیه وسلم عام الحدیبیه عن البيت د حدیبیه په کال نبی علیہ السلام د بیت الله نه منع کړ اولئک ما کان لهم د شنیدي چې داخل شي الله خایبین
دا خبر دی خو په معنا د امر سره، معنا دا د وی روي په جهاد سره. فلا يدخلها احد امنا، یوم جمعه ته په امن نه نوځي. نو خبر دی خو په معنا د امر سره دی. یا خبر دی الله خبرو کې دسی وخت براشي چې دی به بیا جمعه ته په ویر نه نوځي مسجد حرام ته، دسی وخت بیا را فتح مکه په ورځ جمعه ته د کافر نه نوتل څنګه دي؟ مالکیان وی مطلقاً جماعت تا دا کافر ننوتل مندی. شوافی وی فصل لے پکی آغا داره که مسلمانان اجازت برکی و چه دینی پیدای پکی بیانا نوتلشی و اللہ کدا سنی نشی ننوتل. او احناف جائز کئی مطلقاً کافر جماعت تا ننوتلشی مطلقاً. تاسی پی پوشی زمان مسلک داره چه کافر جماعت تا ننوتلشی دیجی پوری پوچھئی کنه شئی پوری لهم پی دنیا خیزون حوانون بالقتل والسبی سپکواله ده پا قتل سر سبی نیولو سر جزیه سر والبرام عذاب عظیم چاہت نار ده. او شان نزول بیانی دلیل المسجد دی شان نزول کی دو خبری یو داره چه پواره ده قبله کی نازل شد چه قبله بدل شد ده لان تان کا والله و ایو مشرق و مغرب ده اللہ دستا شده کسی که دیم داره چې نپل مانزه بارک نازل شوی. نبی علیہ السلام با نپل منز په ساروی بچو کم طرف ته بیچه مخویو گوره وی چې کعبه می قبله ده و کله دی طرف ته منز که و کله دی طرف نظره هر کله چې تانو که یهود په نسخ ده قبله کی او یا تانو که په صلاة نافله للراحله په ساروی بی سفر حیث ما توجهت مشرق والمغرب الارض كلها. و سوال داره چې مشرق و مغرب ده الله ده منځ نه دی و ټول ازمکه مراد ده لانهما ناحیتاها ذکر مشرق و مغرب و طرفونه دی کنه. فینما تولو وجوهکم کی اشاره دی خبر دی که چه تولو مفعول حذف دی وجوهکم فی الصلاة بیمری فسمى هناک ظرف مکان دی وجه اللہ مانا قبلته اللتی اغ قبلت رضیها چا اللہ راضی کی گی باغی باغی. ان اللہ واسع یسعو فضله کل شئی علیم بالتدبیر خلق تدبیر دا خلق. سلورم باسی اعتراضات و جوابات. سوال دار چوہم یتلون الکتاب دلتا سا فائدہ کئی دی حال سا فائدہ جواب دار چی دا حال فائدہ زیادت شناعت دے پا دی باندی تاسی دی کتاب بالا میں بیادا ہوائی تپسکی نئی و تپسکی نئی دا زیادت شناعت دا وجن رازی کر. تاسی پہ پوچھیں ومن ازلمو بانی و اعتراض اغا اعتراض داره چې قرآن کریم کې خو ډیر ځای ویل شوي دي چې ومن ازلمو دلته وایي ډیر ظالم هغه دی چې جماعتونو نه خلک منع کوي. بل ځای کې ومن ازلم ممن افترا ډیر ظالم هغه دی چې په خدای دروغ جوړوي. بل ځای کې ومن ازلم ممن ذکر بآیات ربی او بل ځای کې ومن ازلم ممن کذب علی الله. ډیر ظالم هغه دی ډیر ظالم هغه دی ډیر ظالم او ډیر خو یوي ډیر خو امر بسیط دی یو وکی. تاسی پہ پوچھ تاسی پہ جواب ہوکئی ومن ازلم من المانعین من منع مساجد اللہ دائی مانا دا پا مانعینو کے منع کون کیونکہ دیر ظالمہ غدے چی دی جماعت نا خلق منع کئی صحیح شو. ومن ازلم من افترا مانا دا پا مفترینو کے دیر ظالم آغا سڑے دے چی پا اللہ افترا کئی اور پا مکذبینو کی دیر ظالم آغا سوکتے چی دا اللہ تکذیب کئی. نو دا مضاف دی آغی خپل جنس آغی ڈلے تا ومن ازلم من المانعین ممن منع مساجد اللہ یذکر فی اسمہ. تاجے پہ پوچھیں مساجد جمع والے ذکر کرا. مساجد قرآن کریم کیا تک کرتا جمع ذکر شوئے دے مساجد اور مفرد مسجد رازی قائدہ خدا رچ مفرد چے راش مسجد راش صحیح شو. خدا راجی نو دا پسیح دے مسجد پسیح دے اور پدے کے اتباع سنت مسجد بوائی مسجد بنوا. تاسی پہ پوچھ لئی کھنس لئی کوئی مساجد جمع دا مسجد تا اور مساجد قرآن کریم کیا تک کرتا دا لفظ استعمال شاہ. مسجد جائی سجدہ نا پکار خداوہ چی مسجد ویل شاہ مسجد قیدی مطابق صحیح شو. خو مسجد ویل کی گی
اگر چې د قاعده خلاف دی خدا د قاعده خلاف فصیح دی ځکه قران کریم کې وارد دی ها ارزه کې دا نه د چې د صرفي قاعده سره برابر نه هغه بخي کله بدا چې د صرفي قاعده خلاف به یو فصیح دی نو جمع ولې ذکر جواب دار جمع ذکر کوي اشاره ټول جماعتونو ته وکړه کوم مفرد ذکر کړو چا به ویل اضافت مسجد الله تعالی دې معلوم بیت المقدس یا بیت الله ته مراد نه ار جماعت ته مراد تاسو په پوښتنه درې مې اعتراض ده لهم په دنیا خزيون داول حال نکیږي د مخکې جملې نه جواب دار چې حال نکیږي نه معنا بداسي چې حال شي ما کان لهم دې د پاره دانشته چې دې داخل شي الا خائفین مگر پداسي په ویریدن کې وای لهم پداسي حال کې چې دې د پاره بخیزي معنا دې د پاره برسوایی کله چې کله جمعه ته دنه نکیږي چې جمعه ته نه دنه نکیږي نو بیا به ورته خیزي نه که حال شي او حاضر چې دې د پاره خو خیزي او رسوایشت کې جمعه ته داخليږي کنه تاسو په پوښتنه که حال کیږي له په دنیا د ضمیر د يدخلون به حال کیږي د فاعل لکه معنا بداسي شي په داسې حال کې دوی د پاره خزيون او عذاب عظیم د چې دی جمعه ته نه نوځي نو دا خزي به مقید شي په قید د دخول سره تاسو په دې خبرو پوهیږئ کنه پوهیږئ فسم وجه الله وجه د الله وجه نه سم مراد دی جهاد ته مراد دی مخ ته نه دی مراد وجه قران کریم په ډیرو معنا مخ په ځای استعمالي کی او مطلب جهاد ته هم وجه ویل کیږي ته جهاد مراد دی جهاد وجه باندې کوي دا کارته وجه د الله دا او که وجه د الله د شنو بیا د متشابهات نه دی معنا حقيقي منګل نه معلومه ها بس درود شریف وای اللهم صل علی محمد و علی محمد صلی الله علیه